زنه چاته کنځل کوم نه میاتات دي عجب سا... او ما خبره کړې ده په والله العظیم سر ته رسوم. السلام علیکم درنو دوستانو, جنرل مبین په لایو ویډیو کې ټیک ټاکر وکیل سره ډیر زیات ګرم شو. وکیل ورته وایي چې زه کنځانه کوم, زه خو ډیر شریف انسان یم. خو جنرل مبین ورته ډیر سخت جوابونه ورکړو. تاسو هم د جنرل مبین دا ټولې خبرې واورئ چې سم کار یې ورسره کړی دی. ویډیو تر اخیره را سره وګورئ. کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی آفیشیل چینل کې نوی دی, نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی آفیشیل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ, خواہ کے اور سرد ٹھلے نشان ہم ہوا ہے. قدرمن دوستانو, وکیل ٹک ٹاکر بتا سو ٹول پہ جنے چی ڈیر سپک انسان دے. ٹول ٹک ٹاکران دا وکیل دلاسا بدنام شول, یو ڈیر دا کم اصل سڑیز وے دے. دمرا حیا ہم پستر گو کی نشتا, یو پختون بچے دمرا بے حیا نوی. اس لگیا دے جنرل مبین پس خبری کوی, دا یو سو ڈالر او پا خاطر خلکو تا خور او مور کانزا ڈیر دا افسوس مقام دے. قدرمنو, دی خلکو تا مور پلار ہم او خپل خاندان ہم سنوائی چی دمرا لویا بے شرمی شروع کردی دے. جنرل مبین ورتا بار بار وائی چی دا ٹک ٹاک بے حیا نور افریق دے, او مونگ افغانیان پختانہ مشرم ہوئے. خو وکیل اس خم دیر گڑ وڈ لگیا دے, بلکل دے جنرل مبین نے ہم سستر گن سوزی او نہ یریگی. خیر جنرل مبین ورتا ہم قسم خوڑ لے دے, کورو چی سا عمل ور سرکوی